السلام علیکم. نن درته د بیولف قصه کومه چې دا بیولف څوک وو، او په لیټریچر کې مونږه د بیولف دومره زیات ذکر په سټارټ کې ولیکو، نو یو په ذهن کې دا خبره کېدی چې بیولف د یو هیرو نوم دی، یو سړی دی، نو به حیثیت ته انسان چې دا کوم خصوصیات دي په هغې به نن ذکر کوو. بیا دا یو پویم په شکل کې مونږ ته دا تاریخ نه راغلی دی، نو مونږ به په دې پویم لږ رڼا اچوو چې یاره په دې پویم کې څه دي، او بیا به د هغې نه بعد مونږه چې دا مونږ به حیثیت د سټوډنټانو چې په کومه طریقه باندې مونږ ته د بیولف په ډیر تسلسل سره ذکر کیږي، نو د هغې په وجوهاتو به رڼا اچوو چې آخر ولې په دې بیولف کې کم داسې خصوصیات دي چې د دره ذکر په تاریخ کې دومره په ښه الفاظو باندې کیږي. د دې نه علاوه د اولډ انګلیش لیټریچر په حواله سره، اولډ انګلیش لیټریچر خو تاسو پیژنئ چې دا تقریبا د نن نه 1600 سال مخکې، تقریبا په 400 یا په 410 اے ډي کې مورخین وایي چې د دغې نه شروع شوی و، او بیا په 1066 کې ختم شو چې کله ویلیم د کانکرر د فرانس نه راغی او په انګلینډ باندې قبضه وکړه، نو په هغه ځای کې بیا مډل ایجز شروع کیږي. نو دا تقریبا د 1500 کالو دا دور چې دی ته مونږ اولډ انګلیش وایو، یا ورته اینګلو سیکسن پیریډ وایو. اینګلو سیکسن انګلیش ورته هم ویلی کیږي، اینګلو سیکسن لیټریچر په نوم باندې هم دا یادیږي. اوس د بیولف په حواله سره به زه تاسو ته دا ووایم چې دا قصه داسې وه چې دی د هیجلیک یو بادشاه و، کینګ هیجلیک، د هغه د ګیټس بادشاه و. اوس دا ګیټس کم ځای دی په دې موجوده نقشه کې، خو د هغې ذکر د دنیا نشته. دا عموماً مورخین وایي چې که تاسو د سویډن سپارټس را یو ځای کوي، نو تقریبا د دغې نه د ګیټس ته خار که ورته ویلی شي، یا سلطنت ورته ویلی شي، یا ورته یو سیټي سټیټ ورته ویلی شي، چې لکه دغې خلکو به په دغه ځګي باندې دی ته بیا ګیټس وي. او په دې باندې چې کوم بادشاه و د هغه نه څه نوم و؟ کینګ هیجلیک. د دې کینګ هیجلیک دا بیولف چې دی دته یا یې خوریو یا یې وراره و، خو عام طور په تاریخ کې د انکل دا ټکی استعمالیږي. نو تاسو به په دې نه خفه کیږئ که زه چېرته دا ماما خوریی و تره وراره ران لږ ګډوډ شي. دی چې دی نو بیولف ډیر زورور او ډیر نر انسان و. نو د دوی په گاون کې که تاسو وګورئ، دا ناروې، ډنمارک او سویډن، دا سکینډینیوین کنټریز د دنیا په نقشه کې تقریبا خواوشا د یو بل گاونډیان دي. نو د ډنمارک چې په هغه وخت کې کوم بادشاه و، نو د هغه هورادګر نوم و، یا هورادګر چې دی په دې ټکي کې لږ ډېر کمی کوځئ، نو په هغې باندې تاسو دا په ګوګل کې هم سرچ کولی شئ. د هیجلیک سپیلنګ دی HYGELAC، او دا هورادګر چې دی نو HROTHGAR. نو په دې دا تاسو کتلی شئ چې دا اگزیکټ پروننسیشن څه دی. په ډنمارک کې څه مسله وشوه؟ په ډنمارک کې دا مسله وشوه چې یو مونسټر ولته، مونسټر عام طور مونږ بلا ته وایو، یا یو داسې مونږ چې به پخوا پخوا قصې اورېدې، یا دیوی یا بلایی، د هغې نه ګرینډل نوم و. د دې کمال دا و چې دی به انسانان خواړه. نو د دې کینګ هورادګر په دې سلطنت کې چې کوم باونډریانې وي، یا خوشا کوم څوکۍ باندې به کوم خلک ولاړو، لکه څنګه چې قلای او د هغې نه بهر کوم خلک څوکۍ کوي، نو دې مونسټر چې دی یا دې بلا چې کوم نه ګرینډل نوم و، دی به د ده دا فوجیان خواړه. نو چې فوجیان به خواړه یا به مړه کول تاسو ورته ویلی شئ. نو د هورادګر چې دی نو دا ډېر زیات په دې حواله سره پریشان و. د دې هیجلیک ته ریکویسټ وکړو د ګیټس دی باچا ته چې یاره زما سه هیلپ وکړه. نو چې کله د هیلپ هغه ریکویسټ وکړو، نو ته بیولف ته ووایې چې ته لاړ شه او د دې سړي یا د دې خلکو امداد وکړه، د دې ګرنډل سه مسله را وباسه، زغم یې وکړه، د دې لانجې نه دا خلک خلاص کړه. نو بیولف راغی ډنمارک ته. چې کله ډنمارک ته راغی، نو هغه خپل پلانینګ یا خپل منصوبه بندي یا د هغه چې کوم تاسو ورته زړورتیا ویلی شئ یا ورته نرتوب ویلی شئ، د هغې په ذریعه باندې هغه ځان دې بلا ته ورسو. او یو وخت داسې راغی چې هغه دا بلا مړه کړه. نو چې دا بلا یې مړه کړه، نو د دې بلا د مرګ نه بعد چې د دې بلا کومه مور وه،
نو هغه په غضب کې راغله د خپلې دې ګرندل د مرګ نه پاتو او هغې لکه ورانه او بیګاړ په معاشره کې شروع کو. نو دې بیولف هغه هم مړ کړه، نو د بلا نه خلاص کړه او د بلا د مور نه خلاص کړه، لکه په یو کس باندې ولا ټول ټینشن خلاص کو. نو چې کله د دې لنجې نه دا ډنمارک دا خلک خلاص شوه، نو دا اوراد کر باچا چې دی هغه دله انعامونه هو ورکړه، لکه ډیر زیات میلمستیا او قدر او په هر لحاظ سره بیولف له ډیر زیات عزت ورکو او دی بیا رخصت شو. دا د دې بیولف پویم لولنې پارت دی. لولنې پارت داسې دی چې دا لکه په دوه پارټس کې مشتمل دی دا پویم. د دې دا دویم پارت چې دی دا تقریبا 50 کاله بعد په واقعیاتو باندې مشتمل دی. په دویم پارت ته که موږ لاړ شو، نو په دویم پارت کې 50 کاله بعد بیا دا کینګ هیج لیک چې دی نو دا مړ شوی دی او د دې ګیټس باچا چې دی نو هغه بیولف دی. نو د ده په دې سلطنت کې په خپله باندې یو ډریګن دی، او ډریګن خو نن سبا تاسو په دې نیټ وغیره باندې ګورئ ډریګن او یا دا مونسټر، او دا تقریبا ټول مور اور لیس ته په ساده ژبه کې که ورته مونږ پښتو کې وایو نو بس مونږ به ورته بلا وایو، که په هر لحاظ سره د هرې بلا به خپل خپل قسمونه وي، خو دا پکې یو قسم دی. د دې بلا څه مسله وه؟ دې بلا به د یوې خزانې څوکۍ کوله. اوس تاسو په ذهن کې وایي چې دا څنګه خزانه وه، بلا به څنګه څوکۍ کوله؟ نو ګوره، خزانه خو داسې څیز نه دی چې یاره چا صندوق وړی یا اسرۍ ښودي په یو ځای کې او هلته ورته ناسي. پخوا په زمانه کې تاسو خزانه هر هغه قیمتي زګی ته یا هغه موادو ته ویلی شئ چې د هغې نه خلک په څه ناڅه طریقه باندې مستفید کیږي. لکه مثال کې طور پر ستاسو په دې سواد کې چې دی نو که وګورئ په سواد کې د زمرودو دا کان دی، نو دا به ذاتې خود چې دی نو دا یوه خزانه ده. نو لکه په داسې یو زګي کې به دا دغه دی دا ډریګن به اوسېدو، او ده به د دغې زګي لکه مطلب دا شو چې د دغې ډریګن په موجودګۍ کې به دغې خزانې له یا دغې قیمتي زګي له به څوک ورتلی نه شوه. نو چل داسې وشو چې چرته به هر حال ناقلاره خلق خو په دنیا کې په هر ځای کې، نو چرته یو ورانکار دی د هغې په خوا ورغلی دی او هغې ډسټرب کړې ده. ډسټرب کړې اوس تاسو د هغې نه څه مطلب اخلئ؟ مطلب دا دی چې یا یې لکه هغه په کاڼي ایشتې ده، یا توت ته ختلی وه او د هغه زګینې پسې راچولی دي، یا یې دې خزانې ته د اپروچ کوشش کړی دی چې ځان له تې سره وباسم، خو به هر صورت لکه هغه بلا په هغې ډسټرب شوي یا پې پوه شوې ده. خو قار ده چې کله هغه قار شوه، نو د قار نه بعد هغې خلک مړه کول شروع کړه. لکه دې لاول به د دغه زګیره کوالي کوله، او چې کله دا غوسه شوه نو دا به پکې اخوا دې خوا هم تله راتله، او چې که چېرته به وله خواله یا مخې له څوک وراله نو لکه ایسته به مړه کولو. نو دا اوس د دې ډریګن د لاسه یو مسله جوړه شوه. نو بیولف غریب وی چې یو خو چې زه چرته ځمه جو هلته ماته څه ناڅه مسله جوړیږي، خو جو زه ټیک ته النګ کې که تاسو سوچ کوئ نو چې د دې 50 کاله شوي وو، نو که 50 کاله په عمر کې تاسو ورسره د دې نه مخکې دی چې کله ګیټس ته تللی وو او مونسټر ګرینډل یې مړه کوله، نو په هغه وخت کې خو پکار ده چې د زه چېرته 20-25 سالو عمر خو به وي، که نه داسې خو به نه شي دا تو کالو به وو دغه بلا به مړه کړي. نو که 20-25 سالو عمر یې په هغه وخت کې وو او 50 به سره دا چې مکې، نو دا ښه ټیک ټاک بوډا وو، یو یې دړه زور ختم شوی وو او یو ورته دا ډریګن نه هغې. خو بیا هم دغه غیرت او دغه حوصله او نرتوب په خپل ځای باندې برقرار وو. نو هغه داسې شی وکړو چې ملا یې وتړله او وی چې اوس په دې ډریګن علاج کول غواړي. نو هغه راغی او د دې بلا مخې له ورغی او د بلا سره جګړه وکړه. نو بلا خو یې مړه کړه، خو په خپله باندې زخمی شو، او هغه زخمی داسې شو چې دې زخم ته مونږ فیټل وایو. فیټل څه مطلب دی؟ چې هغه جانلیوه ثابتېږي، هغه زخم، هغه مرض چې د هغې نه د انسان د روغ کېدو په ځای باندې مرګ واقع شي، نو مونږ عموما داسې قسمه زخم یا داسې قسمه مرض ته فیټل وایو. نو چې کله دی په خپله باندې مړ شي، نو دا باقی پویم چې دی دا د دې د ده دغه جنازې او د هغې د رسوماتو باندې مبنی دی. اوس لږ زما سره ناکام وکړي،
او دا خو تاسو ته ما بیسیک قصه وای وستر ته زدا وایم چې دا پویم چې دی دا تقریبا 3000 لاینز دی ته مونږه اپیک وایو اپیک باندې بس تاسو ته بیل ریکارډینګ کوم پاره به ان شاء الله تاسو ته بیا هر څه کلیر شي وست دی بیولف د خاطره په 2000 په اپیک پوې کې چې دا یو اوګت پویمي او په دې کې قصه او واقعیاتي او یو قصه پکې نه یو تسلسلي د واقعیاتو په دې کې هیرومي په دې کې ویلنمي په دې کې نور کریکټر زمي دا کم هیرو چې نو دا د عام خلکو د لیول نه اوچتي لکه عام سړی د اپیک عام طور هیرو نشي کېدی دا به یو غیر معمولی انساني نو دا بیولف که تاسو وګورئ چې د بلاګانو سره څوک ډیچ وي نو هغه ډیفینیټلي غیر معمولی انساني حالانکه عام خلک خو چی او که چا وګوري چې یاره په کلي کې سپیلې ونی شوی دی نو څوک ته کور نه راوځي دا څوک چې د کور نه راوځي دا عام خلک دی خو که دا زورور سړی نه به ټوپک په لاس یو ګرځي به پسې خو په ټوپک په لاس څونه خلک ګرځي نو زما د خبرې مقصد دا دی چې اپیک پویم چې دی په هغې کې چې کم هیرو وي نو هغه به د یو عام انسان د لیول نه د هغه مختلف کوالټیز په هایر لیول باندې په دې کې به ویلن وي ښه ویلن به پکې یو نه دی یو نه به پکې زیات دی داسې تاسو ویلی شئ چې لکه دا د ګناه او د ثواب یو جګړه ده چې په هغې کې په مختلف طریقو باندې ګناه او ثواب یو بل په ډیچ ورځي او په مختلف طریقو باندې د یو بل د زیر کولو کوشش کوي نو ثواب دلته د هیرو سره تاسو اټیچ کوي او ګناه تاسو د ویلن سره اټیچ کوي او دا پویم چې نو دا ښه کافي وګدي په دې کې کافي واقعیات دي او د دې جګړو او د دې ایونټس او د دې مسلو او د چیلنجز چې کوم هیرو ته مخامخ په اپیک کې نو د دې دا پیټي میټرز نه پیټی میټرز موږ څه ته وایو معمولی معمولی دا په ډیران جګړه نه کوي چې یاره دا دغلته چې دی نو زمانه پوله نیولې دا زمانه ډیران نیولی دی بلکې دا د قومونو او د تاریخ د سازولو قسمه واقعیات دي نو یا لکه څنګه چې تاسو بیا دلته بیا د بیولف ته وګورئ نو بیولف نه عام سړی وو او دا کم کارونه چې دا کړي دي دا عامو خلکو نه وو کمې مسلې چاته مخامخ وي نو هغه هم د عامو خلکو نه وي نو په دې حواله سره تاسو د اپیک دا خبره یاد ساتي او بیا به ان شاء الله په دې باندې په تفصیل باندې خبره کوو وس راځو اخرنۍ حیثیت زموږ د دې ډیسکشن او هغه دا دی چې په دې پویم کې اخر داسې کم داسې کمال یا مواد دی چې دا په تاریخ کې دومره زیات یادیږي یو کمال خو د دې دا دی چې په هغه وخت کې انګلیش سوسایټي نوی نوی اسټابلیش شوې وه انګریز په نوی نوی دور کې ځان پیژندلی و نو په هغه وخت کې شاعران هم ډیر کم وو په هغه وخت کې د تاریخ لیکونکي هم ډیر کم وو او په هغه وخت کې زموږ سره د هغه وخت ډیر زیات نسخې هم نشته چې کوم مونږ لکه د مختلف چا څه لیکل کړي نو یو خو دا یو ډیر نایاب او نادره معتقد دی د سو ته وایي نسخه ده یا یو کتاب دی یا یو پویم دی چې لکه مونږ ته میلاویږو نو یو د دې دا امپورټنس دی دویم امپورټنس ته دی دا دی چې په دې کې هیروئک ایلیمنټس دي او هیروئک آیډیلس دي پکې اوس په ستاسو په ذهن کې دی چې دا هیروئک آیډیل څه ته وایي ګوره دې سوسایټي ته به عام طور هیروئک سوسایټي وي هیروئک سوسایټي نه مطلب دا دی چې د دې خلکو سه آیډیلز مطلب دا دی چې لکه څنګه چې مونږ وایو چې یاره زما آیډیل دا دی چې یاره انسان رښتیا وي دا رښتیا ویل چې کوم سړی رښتونه وي نو دا لکه یو آیډیل پرسنالټی ده یو سړی بهادری یو سړی منځ گزار یو سړی نیک عمل وي دا زموږ آیډیلز دي اوس که تاسو د خپل آیډیلز ته سوچ وکړئ دا آیډیلز تاسو د کوم ځای نه راغستی دي دا په اصل کې تاسو د مذهب نه راغستی دي ستاسو مذهب ته دی مختلف قسمه خکارونو پرچار کوي او د هغه خکارونو تاسو یو مجموع جوړ کړی دا او هغه هم د یو ښه انسان معیار ګرځولې دی او په هغه حساب باندې تاسو خلک آیډیالایز کوي په بیولف په دور کې دا صورت حال د سینو د بیولف تل سوسایټي پیګن سوسایټي وا پیګن سوسایټي څه ته وایي مونږ چورته په عام فهم کې کافر وایو
خو ایون زما د کافر د دې ټکی د پاره سره هم په دې معاملې کې لږ معمولی په ذهن کې یو سوال داسې دی چې کافر خو عام طور هغه سړی ته وایي چې هغه د یو څیز نه انکاري، نو که یو څیز د انسان مخې ته نه وي نو هغه به د هغه بس اقرار به څه حیثیت لري او انکار به څه حیثیت لري. نو د دې سوسایټي په انګلینډ کې چې دی دوی ته د مذهب څه پرچار نه و شوی، کریسچینټی مسنجرز یا د کریسچینټی تبلیغ نو شروع شوی، د اسلام الت ایکسس نو. نو په دغه سینس کې دا خلک چې دي نو مونږ ورته په ساده ژبه کې بے مذہب خلک ویل شو. نو دا به په غرونو کې او په ځنګلونو کې او په انګلینډ کې په مختلف ځایونو کې چې کوم اوسېدا، نو د دو د آیډیلز ته کمزګي ناغلی وو. دا دی یو قسم لا دا په هیروئزم باندې بیسډ وو. او هیروئزم څه ته وي چې یاره یو انسان چې دی نو هغه به یو پکې دا کوالټي وه چې دغه خلکو به چې کم زورور خلکو کم قابل خلکو یا به په معاشره کې د خلکو نه نورو خلکو نه ځان مختلف ګڼو یا یو پایه به اوچت ګڼو، نو یو په دې خلکو کې دا کوالټي وه یا دا آیډیل و چې یاره یو انسان زړوري زورووري نو پکار ده چې د په زړه کې د شهرت لپاره مینې، د شهرت لپاره د مینې څه مطلب دی چې لکه ډېر کارونه چې په هغې کې به تا ته ذاتي طور څه فایده او څه نقصان نه وي خو ته به هغه د شهرت لپاره کې خا. بیا پکې بله کوالټي دا وه چې که ته ځان ته غیرتي وې، که ځان ته بهادر وې او د نورو خلکو نه ځان مختلف ګڼې، نو ته به ګریټ کارونه کې. او د ګریټ کار نه بیا ته څه مطلب اخلي؟ هغه کار چې هغه عام سړی نشي کولی او یا عام خلک چې دی نو هغه د هغې په باره کې سوچ نشي کولی، نو که ته هغه کارونه کې نو ته به هیرو کنسیډر کیږي. بله په هغې کې چې دی نو دا دریمه کوالټي چې دا زمونږ په سوسایټي کې هم په سناسه طریقه شته، او هغه دا ده چې لکه ستا کم د پلار نیکه نه چې تا ته کم مونږ چې وایو یاره دا د پلانکي نسب دی او د ده د دوی د مشرانو دا پیشه وه، نو دا کم چې د کم خلک چې لکه مونږ وایو یاره معزز خاندانو یا ډېره عزتمند کورنۍ ده، په دې باندې به هم خلکو فخر کوو چې د چا مور و پلار یا پلار نیکه به د یو ښې سلسلې نه راغلي وو، نو دا به هم د هغو دپاره د هیرو جوړېدو یا د هیروئک سوچ کولو یو ذریعه جوړېده. بله چې دی نو په هغې کې هغو دا خبره کوله چې په اینګلو سیکسن سوسایټي کې چې که فرض کا ته ځان آیډیالایز کې نو ته به جنراسټي کې، ته به سخاوت کې، ته به سخی، ته به شومنې. که ته شومې نو ته په معاشره کې امتیازي حیثیت تا ته نه میلاویږي، سخاوت ستا لپاره ضروري دی. بله خبره په هغې کې دا وه چې ته به وفاداری، وفادار څه مطلب وو چې ته به د خپلو خلکو سره د خپلو مشرانو سره او د خپلو عوامو سره به ته بې وفایي نه کې. او بیا د ټولو نه زیاته اهم خبره په دې کې د الټرویزم وه. الټرویزم څه ته وایي؟ الټرویزم چې دی نو دا هیروئک ورچو هم دی او دا کریسچن ورچو هم دی. او هغه دا دی چې تاسو به د خپل ذات پروا کولو نه هټ کر د نورو خلکو خدمت کوي. او دا اگزیکټلی په دې بیولف کې وه. که تاسو سوچ وکړئ چې دا ډنمارک ته لاړو او یا ایون په دې خپل ملک کې کدرا ډریګن مړکو، نو چلو د خپل ملک ډریګن مړکول خو بیا هم دی د ملک مشر و، نو خپلو خلکو له یو سهولت او یو سپورټ او یو سیکیورټي ورکړه. خو ډنمارک ته چې دی تلو نو په ظاهره باندې د ده ذاتي په دې کې اس مفاد دو. نو د دې مطلب دا شو چې د کله د ډنمارک د خلکو خدمت کوو نو د الټرویسټک اپروچ وته دا د خپل ذات پروا نه کوله، حالانکه د ته به د دې خبرې احساس و چې په دې کې زمړ کې دیم شم ماته نقصان هم رسېدی شي. او بیا تاسو دا بیا د هغه شهرت د هغه مینې سره وتړئ چې لکه ډنمارک ته دی راغې او دا دومره د مونسټر ګرینډل سره چې د کله جګړه وکړه، نو تاسو وګورئ په ذاتی طور دته په دې کې څه فایده نه و، خو یو دته د دین شهرت میلاو شو په ډنمارک کې هم او په ګیټس کې هم چې کوم د سویډن صحیح سی وي. د دین علاوه چې دینو د په بهادرانو کې هم حساب شو
او بیا چې دینو لکه د دا هم ثابت کړه چې لکه زه د یو خې کورنۍ او یا زما یو خاندانی سلسله چې دنو هغه ډیر غوره خلق ته او زه چې د دې گیټس د باچا سره چې زما کوم رشته ده نو زه په دې وجه باندې لکه د دغې رشتې لاج ساتلو لپاره او چې یاره زه د دونه ښه او د بهادرو خلکو د ذات نه یم نو زما کارونه هم د هغوی په شان دي. او بله پکې بیا تاسو د د دې ټولو په رڼا کې چې تاسو کله د الټرویزم ته وګورئ نو اوس په دې کې یو امپورټنټ خبره بله راغله، هغه دا ده چې که زه تاسو ته دا ووایم چې دا الټرویزم په کریسچینټی کې هم دی، نو که ما لږ ساعت مخکې کومې خبرې کړې وي په هغې کې به رسه کسانو په ذهن کې دایي چې یاره که دا هیروئک سوسایټي وه دا پیګن سوسایټي وه نو بیا پکې کریسچینټی د کمزګۍ نه راغله. نو دا خبره په ذهن کې واچوئ چې مونږ خو دا په 100% وثوق سره نشو ویلی چې دا بیولف پویم کله لیکلی شوی دی، خو د اکثر مورخینو دا رایه ده چې دا په 8th century کې لیکلی شوی دی. اوس چې تاسو کله 8th century ته راشئ نو ما تاسو ته ووایي چې په 410 AD کې دا انګلو سیکسن پیریډ سټارټ شو، او بیا کېدای شي چې په تاسو کې زیاتره کسان ته دا پته وي چې په 597 کې 597 AD کې سینټ اوګسټاین د روم پوپ چې دی نو هغه انګلینډ ته خصوصي طور رالیږلی و د خپلو نورو ملګرو سره، او د هغه ټاسک دا و چې د کریسچینټی تبلیغ او د هغې پریچنګ په انګلینډ کې شروع کی. نو چې کله سینټ اوګسټاین راغی په 597 AD کې دا سلسله سټارټ شوه، نو که دا سلسله په دغه وخت کې سټارټ شوه نو تاسو د دې نه اندازه لګولی شئ چې دا پویم که فرض که مونږ وایو چې دا په 8th century کې نه دی لیکلی شوی، اگر چې لکه ما وویل چې تاسو ته اکثر مورخین به 8th century یادوي، نو د دې خو کم از کم چې د کریسچینټی ایلیمنټس پکې دي نو دا د دې خبرې غمازی کوي چې دا د سینټ اوګسټاین وروسته لیکلی شوی دی. انګلینډ کې د کریسچینټی پریچنګ سټارټ شوی و. نو تاسو ان سینس دا ویلی شئ چې په بیولف پویم کې یو خصوصیت دا دی په تاریخ کې د دې د امپورټنس ته یادولو مخکې مونږ د یو څو خصوصیاتو خبره وکړه. یو پکې دا هم شامل کړي چې بیولف په دې وجه باندې ډیر زیات اهم دی چې په هغې کې بلینډ دی، په هغې کې د هیروئک آیډیلس او د کریسچن آیډیلس یو مجموعه ده، د هغې کمبینیشن دی، لکه په هغې کې د هغې خلکو د کلچر خپل ایلیمنټس هم دي، او بیا چې کله کریسچینټی د سینټ اوګسټاین په برکت باندې راغله نو د هغې کې چې کریسچن کم آیډیلز نو هغه هم په بیولف کې مونږ ته میلاویږي. نو په دې طریقه باندې تاسو دا ویلی شئ چې یو امپورټنس ته دې دا هم دی چې په دې کې کریسچینټی او هیروئک آیډیلیزم چې دی نو هغه ایټ اے ټایم ایگزیسټ کوي. د دې نه علاوه چې دی نو نور په بیولف په حواله سره فلحال که تاسو دا په ذهن کې کېدئ دا کمې خبرې که فرض که په دې کې څوک نه پوه شوی یا ستاسو په ذهن کې داسې یو خبرې کېدای شي چې زما دا خبرې یو ډیر قابل انسان یا ډیر پوه کس او واوري او هغه دا کتاب چرته کتلی یا یو کتاب یا بل کتاب او دا هغه دا ګوماني چې زه په یو ځای کې خطا شوی یم، نو تاسو زما اصلاح وکئ او تاسو کایندلی ما ته ولیکئ چې یاره په دې کې مونږ د کومه داسې خبره ده اهمه چې هغه مونږ په دې کې شاملولی شو چې لکه مونږ د دې نالج شیرینګ دا سکوپ نور هم سیوا کړو. تھینک یو ویری مچ.